ملګرو که تاسو غواړئ چې خپل فیسبوک، انسټاګرام او واتساپ ته داسې کوډ ولګوئ چې کله زه پر دا ګلري باندې کلیک کم دا به توره پرده راسي، او دغه رقم زه په دا میسیجینګ اپ باندې کلیک کم پر دې باندې به توره پرده راسي، او دغه رنګه زه پر دا کروم باندې کلیک کم پر دې باندې به توره پرده راسي. که چیرې تاسو غواړئ چې داسې لاک ولګوئ خپل میسنجر ته، فیسبوک ته، انسټاګرام ته او داسې نور اپ ته، نو راځئ دا ویډیو در پایه پورې راسره وګورئ. ملګرو تاسو ته اول د وارې پکار دی چې تاسو راسئ پلی سټور ته. په پلی سټور کې به تاسو سرچ کړئ اوپس ایپ لاک. دا به دلته خود به خود اتوماتیک راسي و دا سر ته. دا ما د مخه ډاونلوډ کړی دی، زه صرف د دې اوپن کول غواړم. تاسو به اول د وارې دا انسټال کړئ. دا زه کله اوپن کم زه به دا نیکسټ آپشن وروم. دلته ما ته وایي سیټ والیوم کی پیټرن. هغه تاسو خپله مرضي ده چې تاسو څنګه کوم کیز استعمالوئ، که د بره نه او د لاندې نه یو پیټرن یوز کوئ او یا دواړه کوم ډبل چې کلیک چې دی والیوم ډاون بټن چې ده هغه دوه ځلې استعمالوئ، او یا کوم والیوم اپ بټن چې ده د دې پیټرن په طریقه باندې تاسو استعمالوئ، ستاسو خپله مرضي ده. نو زه راځم اول ځلې دا کوم والیوم ډاون بټن چې ده دا د خپل ځان لپاره ایز ا سکیورټي کوډ ایږدم. زه به دا دوه ځلې کلیکم او دا نیکسټ آپشن به وم. بیا به زه خپل هغه دویم ځلې بیا به دغه کوم کوډ چې ما ایښی دی دا به زه بیا کلیکم. ما چې ایښی ولو دوه ځلې لاندینۍ بټنه وه والیوم ډاون بټنه، دا به زه کنفرم کړم. زه به اوس برته نیکسټ ته لاړ شم. دلته به سلیکټ ا کوسچن. زه دلته یو کوسچن سلیکټ کوم، واټ از یور فیوریټ ویب براوزر. زه دلته کروم جواب ورکوم. هغه تاسو خپله مرضي چې تاسو هر یو ایږدئ. دا به زه نیکسټ کړم. دلته ګرینټ پرمیشن مونږ څه غواړي. دلته به دا ګرینټ مونږ کلیک کړو او دا به اوکې کړو. دلته به دا کوم ایپس چې تاسو انسټال کړئ دا هلته د پلی سټور څخه چې تاسو سرچ کوئ تاسو بیا د اوپس په نامه باندې سرچ کوئ، او دلته چې کله انسټال شو دا بیا خود به خود د پرایویسي مقاصد لپاره په کی نوټ کې ځان خپل نوم بدل کړي. دلته دا کی نوټ په نامه چې دی دا هغه ایپ لاک دی. دا به زه کلیک کړم. دلته به زه پرمیشن ورکړم. زه به دلته 8 سکنډه یا 9 سکنډه انتظار وکړم. یا به تاسو دا ور کلیک کړئ، دا پرمیشن به ورکړئ، اوکې به کړئ. بیا به بیک راسي، بیا به بل ځلې به دا کلیک کړئ ګرینټ. دلته به دا کی نوټ په نامه باندې ایپ پیدا کړئ. دلته به تاسو بیا پرمیشن ورکړئ. پرمیشن چې مو ورکړئ فینیش به کړئ، او دلته چې رالاست تاسو به دوه ځلې دغه کومه کوډ چې تاسو ایښی دی هغه به کلیک کړئ. ما دوه ځلې د والیوم ډاون بټن خپل کوډ ایښی و، زه به هغه کلیک کړم. اوس تاسو کوم ایپس ته لاک لګوئ هغه به تاسو سلیکټ کړئ. زه دا کیمرا ته لاک لګوم، او دغه رنګ راځم کروم ته لاک لګوم، دغه رنګ راځم فیسبوک ته لاک لګوم، ګیلري ته لاک لګوم. تاسو چې کوم ایپس ته غواړئ لاک ور ولګوئ هغه ستاسو خپله مرضي ده. هغوی ته به تاسو داسې کلیک وکړئ، دا به تاله سي یا به کلب سي، او دلته به دا کوم لوړ چې دی دا پرمیشن به اون کړئ، دا به کلیک کړئ ایپ لاک. اوس زه راځم هغه کوم ته چې ما لګولی دی هغه زه ګورم چې دې ته واقعي کوډ لګېدلی دی که نه دی لګېدلی. دا به زه ختم کړم دا ټول. زه دا ګیلري باندې ما کوډ هلته پرمیشن مو ورکړي د لاک ده. و چې زه دا کله کلیک کړم دا به داسې توره پرده راسي، او دا کله زه چې کروم کلیک کړم دا به داسې توره پرده راسي. زه به دا دوه ځلې دغه والیوم ډاون بټنه چې زه کلیک کړم دا به خود اوپن سي. کله ما کیمرا ته هم لاک ور لګولی، زه دا چې کله کلیک کړم دا باندې به هم توره پرده راسي، او دا زه به د والیوم ډاون بټنه چې ده دا به دوه ځلې کلیک کړم او دا به خپله خود اوپن سي.